حکومت د پټرولیم مصنوعاتو په نرخونو کې یو وارې بیا اضافه وکړه. د پټرولو نرخ فی لیټر 15 روپۍ سیوا کړې شو. د ډیزلو نرخ کې هم اضافه شوې ده. د لیټر په سر ډیزل 6 روپۍ 28 پیسې ګران کړې شو. د نوې نرخونو اطلاق د شپې 12 بجو نه شوې دی. تحریک انصاف حکومت لخوا دا په لږو ورځو کې پرله پسې درېمه اضافه ده. وزیر اعظم عمران خان سره سرلخکر جنرل قمر جاوید باجوا ملاقات کړې. دواړو مشرانو ملکی سیکیورټي صورتحال د نقطې امن خدشات او د پاک فوج په آپریشنل تیاریانو باندې خبرې اترې کړې دي. په دغه موقع جنرل باجوا وزیر اعظم د هر قسمه چیلنجز مقابلې کولو حوالې سره د پاک فوج تیاریانو نه خبر کړی دی. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې د سپریم کورټ په فیصله یوې وړې طبقې رد عمل ښودلی او جان او فوج خلاف یې توهینامیز خبرې کړې دي. ولې دغه فیصله د آئین او قانون عین مطابق ده. د مدینې نه علاوه صرف پاکستان د اسلام په نوم جوړ شوی دی. عمران خان وایي چې هیڅوک دې د ریاست سره ډغره نه وهي او عوام دې د داسې عناصرو په خبرو کې نه راځي. خیبر پختونخوا سند او پنجاب کې نن د نقطې امن له وجې تعلیمي ادارې بندې دي. تعلیمي بورډ هم خپل کیدونکي ملتوي کړي. بېګا شپې پرایویټ سکولونو هم د خپل سکولز او کالجز بندولو فیصله کړې. په انارو لعنت وایم. وزیر اعظم دې ووایي چې انارو چا غوښتې ده. وړاندې مو هم د دروغو مقدمې لیدلې او اوس هم عدالتونو ته وړاندې کیږو. د قائد حزب اختلاف قومي اسمبلی ته وینا. شهباز شریف د بجلی په منصوبو وزیر اطلاعات ته د مناظرې چیلنج هم ورکړو. د مخالفو ډلو مشر دا هم ویلي چې موجوده حکومت د داندلۍ پیداوار دی. د خطرو کلاړي آصف علي زرداري هم تېره ورځ قومي اسمبلی ته خطاب کړی دی. پخواني صدر وایي چې 2-3 بلیون ډالره د پاکستان ضرورت نشي پوره کولی. موږ یو بل پسې بدې ردې وایو او د ملک مسلې مو په شا غورځولې دي. د پی پارټۍ شریک چیرمین ټولو پاټو ته وړاندیز کړی چې راځئ یو ځای شو د ملکي مسلو مستقل حل راوباسو. اسلام آباد کې د ایران خارجه وزیر جواد ظریف وزیر اعظم عمران خان او شاه محمود قریشي سره بیل بیل ملاقاتونه کړي. ملاقاتونو کې په دواړه خیزه چارو د خطه په صورتحال د خیالاتو بدلون شوی. دغه رنګ سیاسي، دفاعي او اقتصادي تعاون په شمول مختلفو شعبو کې تعاون سیوا کولو باندې هم زور راوړلی شوی دی. تیلو سباندې عاید امریکي پابندیانو حوالې سره واشنگټن کې مشیر قومي سلامتي جان بولټن د معمولي گنجائش او رعایت اشاره ورکړې ده. بولټن ویلي چې امریکا په ایران باندې دباو سیوا کول غواړي، خو د دې مطلب دا نه دی چې واشنگټن به د خپل اتحادیانو یا ملګري ملکونو فاداتو ته نقصان ورسوي. حکومت د ګیس او بجلی نرخونو کې اضافې نه پس اوګرا په سفارش پټرولیم مصنوعاتو نرخونو کې 6.5 روپۍ پورې اضافې اعلان کړی دی. خزانه وزارت په جاری شوې اعلامیې مطابق پټرول فی لیټر قیمت کې 15 روپۍ اضافه وکړې شوه، چې ورسره د یو لیټر پټرولو قیمت 90 روپۍ او 3.3 پیسې ته رسېدلې دی. دغه رنګ های سپیډ ډیزل په نرخ کې 6 روپۍ 28 پیسې اضافه شوې، چې ورسره ډیزل قیمت 112 روپۍ 94 پیسې ته رسېدلې دی. خاورو تیل په قیمت کې 3 روپۍ اضافه نه پس 6.3 روپۍ 50 پیسې فی لیټر مقرر شوې دی. اوګرا له طرفه 13 ورځ وزارت پټرولیم ته سمري لیږلې شوې چې پکې پټرولیم مصنوعاتو په نرخونو کې 14 روپۍ پورې د اضافه سفارش شوې و. د پټرولو په نرخ کې اضافه باندې خلکو د افسوس او غصې اظهار کړی دی. خیبر نیوز سره خبرو کې خلکو د مهنګایۍ شکایت کړی دی. ویلي دي او څورلی هغه پیسې بیا موږ له کریم به موږ نه راکوي. یو دغه تبدیلي راغلی ده چې موږ هر څه تبدیلي سینجي باردانو پټرول باردانو دغه مهنګایي ورځ ورځ سیوا کیږي. دغه تبدیلي راغلی چې هر څه ګران شو، پټرول ګران شو، سینجیم ګرانه ده، څوک بازار ته راوځي نه. پټرول دیو ګران کې نو ګاډو ولا بکریان ګران کې نو ټول زوري غریب سړي دي. مطلب دا دی چې لکه زور ټول موږ لا راغی، موږ خو دونه وسایل نشته، پوله پټه هم نشته، نور څه ذریعه هم نشته. دغه روزګار دی خو کوی ویکو
او کولینو بس خبره ختمه تش بیا قوت زو او دی خورا تا کیس هم ګران دی او دی خو سوارلوم کار ګډ ور دی نو زمون غټول ارسه ګډ ور دی دی خو سوارلو سره روزانه جګړی لازم د نوی پاکستان خلې مرګرو سنجیم ګران را او تیل نو د ګران شول مونږ اخر څه کو مونږ بس ګورن کی ګور کی دې شي خان څه به تر هغه مقرر کی او بس ودا ګاډی دی دی خلې را وستو چې لکه مثال او به درو دینه خو خبره بل نشته دی پټرول ګران نوري ګرانی نہ روپے جی دے دے سر ٹول خوراکو نہ گرانی کی اوڑا گران شو چینی گران شو چھ گران شو سیکل تے خرے سیکل بیا رو جی سیکل کو خرے خپل کڑاو دے پیٹرول کو بکینے لگی کنا او دا پیٹرول سر ہر شی گرانی کی دیوی تبدیلی راول سنگ تبدیلی دا تما بخیال دا غریب عوام ختمی دا تبدیلی دا خدا خین چمنگ رازونو 50 روپے کرای اگستا نن جمنگ 70 روپے کرای اگستا باغیدا دا سر وجی دا دی حکومت دا وجی او پیٹرول پرائسز یوز نه دی ګران هر قسم شوی نه ګران کړی دی موږ سي سچ دا پرایس سو کی دا پیٹرول شو ډیزل شو یوازې تیل نه دی د دې سره نور ایکسترا کم شیزونه چې دی دا غم لګسي وا شو نو دا ټول زور چې دی عوام لورغه پیٹرول کې ګران شو کنه یوازې نو دا په ټول بوج په غریب عوام دی په مالدار ایش دشته وس نه روپۍ نورم پیٹرول ګرانی کی دا سراسر ظلم دی عوام سره او عوام غو به ناره باندې وټ ورګاړو چې مونږ به تبدیلی راولو مونږ به دا چل کوو مونږ به مطلب مونږ به هغه تبدیلی راو چې نور حکومتونه دلته کې نه راوستي زه چې کم په ظاهر باندې ګورم نو دغه تبدیلی خو ماته ښکاري نه سیب جی دا خبره داسې ده کنه چې نن سبا چې کوم سیستم ده کنه او سوران پاکستان د نو دې کې بس ټیم لګي لکه حکومت کومې فیصلې کوي کنه نو دا د بهتري طرف لروان دي خو دغه ځکه زمونږ یو غریب عوام ته خو سملویږي نه نو به دا چې پیټرول ګران شي ډالر وخیږي هغه وخی چې بس غریب عوام ته زور وي بیا نو لاندې مهنګۍ شروع شي نو مرګر دا غریب عوام ته به تکلیف وي خو شی نه به ګرانیږي نو ریز پریز لاندې کیږي غریب سړی به لاندې کیږي حکمرانانو ته خو هیڅ مشکلات نشته دا فیصلې خو د حکومت ډېرې غلطې دي او دې سره د غریب سړي باندې ډېر بوج غورځي یاره حکومت هغه وکړي چې موږ ته پوهشه لاندې اسانی کې پیټرول هم ګران دی ګیس هم ګران شوی دی ټرپک والا بیرا تنگ اون کی روزانہ 400-520 پرچے رکھئی نو ون اس پلیو چتا ول شنرا تا ڈرا کی او دڑے منڈے رکھئی د ټرافیک په حواله به اهم خبر تا را شریکو لاهور او اسلام آباد موټر وی چې دا هغه د ټرافیک لپاره کولو دا د غرنګ د پیښور او اسلام آباد چې کوم موټر وی د پاغوي باندې هم ټرافیک روا دوا دی د سر سر جی ټی روډ باندې ځینې ځایونو کې ټرافیک بند د احتجاج خدشاتو لوجه تاسو لپاره اهم خبر درکو د ټرافیک حواله سره لاهور او اسلام آباد موټر وی چې دا د ټرافیک لپاره کولو دا د غرنګ پیښور اسلام آباد موټر وی باندې هم ټرافیک چې دا روا دوان دی ترجمان موټر وی پولیس مطابق د نقصان خدشاتو باوجود موټر وی باندې ټرافیک د معمول مطابق جاری دی لاهور او اسلام آباد موټر وی او د غرنګ پیښور او اسلام آباد موټر وی د ټرافیک لپاره خلاص ده البته په جی ټی روډ باندې په ځینو ځایونو کې ټرافیک بند دی کوم علاقو کې چې ټرافیک متاثر شوی هغه کې ټیکسلا گجرات سوہاوا دینا سرائے عالمگیر او مرید کے شامل دی تاسو سره به اهم خبر شریکو چې اسلام آباد او لاهور موټر وی د غرنګ پیښور او اسلام آباد موټر وی چې دغه د ټرافیک د پاره کولو د دا ویلي دي ترجمان موټر وی پولیس او هغه دا هم ویلي دي چې البته په جی ټی روډ باندې ځینو ځایونو کې ټرافیک چې دی هغه بند دی په کومو علاقو کې چې ټرافیک متاثره شوی هغه کې ټیکسلا گجرات دینا سرائے عالمگیر او مرید کے شامل دی وزیر اعظم عمران خان او آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا ترمنځ ملاقات شوی دی وزیر اطلاعات فواد چودھری ٹویٹ وای چې د دواړو مشرانو د ملک امنیتی صورتحال او سکیورټي چارو په شمول په نورو مهمو معاملو باندې خبرې اترې کړې دي د اطلاعات او وفاقي وزیر فواد چودھری د سماجی رابطې وې پاڼه ټویټر باندې خبر ورکړې چې وزیر اعظم عمران خان او د پاک فوج سر لخکر جنرل قمر جاوید باجوا ملاقات کړې وزیر اطلاعات وای چې دواړو مشرانو د ملاقات پر محال د ملک سیکیورٹی او عمومی صورتحال په شمول په نور مهم معاملو د خیالاتو بدلون کړی دی فواد چودھری خپل ټویټ کې زیاته کړی ده چې د پاکستان امن سلامتی او تحفظ لپاره ټول قام یو موټی
وزیر اعظم عمران خان د وفاقی کابینه اجلاس نن رابللی دی. اجلاس کې به په اتنوکاتی جنډه باندې غور کیږي. کابینه ارکان به دورې چین حواله سره هم په اعتماد کې اخیستل کیږي. اجلاس کې به د ملک داخلي او معاشي صورتحال باندې هم خصوصي غور کول شي. وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې کیدونکې د وفاقی کابینه غونډه کې اراکین د وزیر اعظم دورې چین سره کیدونکې دفاعي معاهدو حواله سره په اعتماد کې اخیستل شي. اجلاس کې به آی جی ایف سی بلوچستان او آی جی ایف سی خیبر پختونخوا د تقرری منظوري هم ورکول کیږي. د دې نه علاوه د پاکستان ایل این جی ټرمینل لیمیټډ او پاکستان ایل این جی لیمیټډ ډایریکټرز تعینات د منظوري هم امکان دی. وفاقی کابینه اجلاس کې به د پاکستان براډکاسټنګ کارپوریشن د نوې بورډ منظوري او اتم ویج بورډ د چیرمین ټاک منظوری هم ورکول کیږي. اجلاس کے بعد ملک داخلی او معاشی صورتحال باندې هم خصوصی غور کول شي. وزیر اعظم عمران خان ویلی دی چې د سپریم کورٹ په فیصله یوې وړې طبقې رد عمل ښودلې دی او د ججانو او فوج خلاف یې توهین آمیز خبرې کړې دي. ولې دغه فیصله د قرآن او حدیث عین مطابق ده. د مدینې نه علاوه صرف پاکستان د اسلام په نوم جوړ شوی دی. عمران خان وایي چې هیڅوک دې د ریاست سره ډغر نه وهي او عوام دې د داسې عناصرو په خبرو کې را نه شي. وزیر اعظم عمران خان واضحه کړې ده چې ریاست به د ولس د جان و مال حفاظت یقیني جوړوي. ریاست به خپله ذمهواري ضرور پوره کوي. هیڅوک به املاکو ته نقصان رسولو او ټرافیک بندولو ته نه پرېږدو. خان صاحب اپیل کړی چې ریاست ته هغه مقام ته اون رسول شي چې ایکشن اخستو باندې مجبور شي. سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور اس فیصلے کا جو ایک چھوٹے سے طبقے نے رد عمل دیا اس فیصلے کے اوپر جس طرح کی زبان استعمال کی. پاکستان وہ ملک ہے جو مدینہ کی ریاست کے بعد اسلام کے نام پہ بنا ہے. اسلام کے نام پہ بننے کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا کوئی قانون قرآن اور سنہ کے خلاف نہیں جا سکتا. تو جو ججز نے فیصلہ دیا ہے وہ آئین کے مطابق دیا اور پاکستان کا آئین قرآن اور سنہ کے تابع ہے. اب جس طرح کی زبان استعمال کی گئی ہے پاکستان کے سپریم کورٹ کے ججز کے اوپر, یہ کہنا کہ وہ فیصلے کے بعد واجب القتل ہیں اور پھر وہی نہیں رکنا, پھر یہ کہنا کہ پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں وہ غیر مسلم ہیں اور جنرلز کو کہا جا رہا ہے اور فوج کو کہا جا رہا ہے کہ آرمی چیف کے خلاف بغاوت کرو. جب ہالینڈ کے اندر وہ جو ڈچ پارلیمنٹیرین تھا اس نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اور وہ خاکے نکالے, تو واحد مسلمان دنیا میں ہمارا ملک تھا جس نے ان سے کمپلین کیا, فارن منسٹر سے بات کی, ان کے امبیسڈر سے بات کی, اور یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ انہوں نے اس ڈچ پارلیمنٹیرین سے خاکے وڈرا کروائے, وہ واپس ہٹے. یہ کبھی پہلے نہیں ہوا. ہم نے او آئی سی جو مسلمان ممالک کا جو آرگنائزیشن ہے اس پہ جا کے ہم نے ایشو اٹھایا اور یونائٹڈ نیشنز میں ہمارے فورن منسٹر نے پہلی دفعہ یونائٹڈ نیشن میں ایشو اٹھایا. اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ یورپین کورٹ آف ہیومن رائٹس اس نے پہلی دفعہ فیصلہ کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان گستاخی کرنا آزادی رائے میں نہیں آتا. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہم یہ صرف باتیں نہیں کرتے, ہم نے عملی طور پہ کر کے دکھایا ہے کہ ہم واقعی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کسی قسم کی گستاخی نہیں دیکھ سکتے. لہذا جو یہ زبان استعمال کی گئی ہے, میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں, کون سی حکومت چل سکتی ہے جدھر کوئی آدمی کھڑا ہو کے کہے کہ ججز کو بھی قتل کر دو اور کہے آرمی چیف کے خلاف بھی بغاوت کر دو, لوگوں کو بھی سڑکوں پہ نکالے, سڑکیں بھی بند کر دے. ایک حکومت کا کیا قصور ہے؟ سڑکیں بہہ رہے ہیں, لوگوں کی روزگار جا رہا ہے. میں آج اپنی عوام سب سے یہ کہنا چاہتا ہوں, کسی صورت آپ نے ان کو آپ کو اکسانے نہیں دینا. یہ کوئی اسلام کی خدمت نہیں ہو رہی, یہ ملک سے دشمنی ہو رہی ہے. یہ ملک دشمن عناصر اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ ججز کو قتل کر دو اور فوج میں بغاوت ہو جائے. یہ فوج نے ہمیں ایک بڑی مشکل جو جنگ تھی, دہشت گردی کی جنگ سے ہمیں نکالا ہے. میں ان عناصر کو اپیل کرتا ہوں کہ ریاست سے نہ ٹکرانا. میں آپ کو یہ اپیل کرتا ہوں کہ اس ملک کی خاطر جو کہ مشکل برات سے نکل رہا ہے اور اللہ کا شکر ہے آگے اچھا وقت آ رہا ہے, آپ اپنی سیاست چمکانے کے لیے, اپنے ووٹ بینک کے لیے اس ملک کو نقصان نہ پہنچائیں. اگر آپ یہ کریں گے, میں آپ کو یہ واضح کر دوں
کہ ریاست اپنی ذمہ داری پوری کرے، لوگوں کی پراپرٹیز، لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت کرے گی، ہم کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہونے دیں گے، ہم کوئی ٹریفک نہیں رکنے دیں گے۔ میں آپ کو اپیل کرتا ہوں کہ ریاست کو ادھر تک نہ لے کے جائیں، وہ مجبور ہو جائیں ایکشن لینے کے لیے۔ چیف جسٹس ثاقب نثار پر مشرح کی دا سپریم کورٹ درے کسیزہ بین 13 ورس سزا خلاف دا آسیا بی بی دا اپیل فیصلہ دا آسیا مسیح پانسے سزا کلدم گرزولے و دا آغے خوش کولو حکم ایور کرے ہو۔ د پنجاب شیخ پورا سیمه سره تعلق لرونکي آسیا مسیح باندې کال 2009 کې د کلی نورو زنانو د توهین رسالت الزام لګولې وو چې وروسته یې د امام مسجد په مدیت کې د هغې په ضد مقدمه درج کړې شوه۔ کال 2010 کې مقامی عدالت آسیا مسیح ته د 500 سزا وروروله۔ آسیا مسیح د مقامی عدالت فیصله لاهور هائی کورٹ کې چیلنج کړې وه، ولې څلور کاله پس لاهور هائی کورٹ هم د هغې د 500 سزا برقرار۔ آسیا مسیح د لاہور ہائی کورٹ فیصلے پر زد د ملک د ټول لوی عدالت سپریم کورٹ کے اپیل وکړو۔ د سپریم کورٹ درې کسیزه بینچ د آسیا مسیح په درخواست ابتدائی سماعت کال 2015 کې کړې وو او درخواست یې د سماعت لپاره منظور قبول وروستو په سزا عمل درامد درولو حکم کړې وو۔ کال 2018 اکتوبر میاشت کې د سپریم کورٹ بینچ ماته دو وروستو د دې مقدمې بل سماعت د کال 2018 اپریل میاشت کې وشو چې پکې چیف جسٹس میا ثاقب نثار ریمارکس ورکړي وو چې د آسیا مسیح اپیل اورېدو تاریخ به ډېر زر ورکړي شي۔ د روان کال اکتوبر میاشتې په اتمه نیټه د چیف جسٹس میا ثاقب نثار په مشرۍ کې د سپریم کورٹ درې کسیزه بینچ د آسیا مسیح په اپیل فیصله محفوظ کړه۔ جسٹس آصف سعید کوسا او جسٹس مظہر عالم میا خیل هم د بینچ برخه دي۔ چیف جسٹس میا ثاقب نثار محفوظ کړی شوی فیصله اورولی او د آسیا مسیح د خوشی قبولو حکم یې کړی دی۔ فیصله کې ویلی شوی دی که چرې آسیا مسیح بل مقدمه کې گرفتار نه وي نو رها دې کړی شي۔ په انارو باندې لعنت وایم، وزیر اعظم د ایوان ته په ډاګه کړي چې هغوی نه چا کم ځای او څه وخت انارو غوښتې ده۔ اپوزیشن لیډر میا شهباز شریف قومی اسمبلی اجلاس ته وینا وایي که چېرې عمران خان ثابته کړه چې انارو غوښتې شوې ده نو سیاست به پرېږدم۔ وزیر اعظم د ایوان ته په دروغ ویلو معافی وغواړي۔ قومی اسمبلی اجلاس ته خپله وینا کې اپوزیشن لیډر شهباز شریف په وزیر اعظم عمران خان سخت ټکونه کړي، ویلي چې وزیر اعظم هر ځای وایي چې چاله به انارو نه ورکوم، هغه دې دا خبره په ډاګه کړي چې هغوی نه چا کم ځای څه وخت او د چا په موجودګۍ کې انارو غوښتې ده۔ شهباز شریف ویل چې زه گواهی ځکه غواړم چې وزیر اعظم عمران خان د خپلو خبرو نه په شا کیږي او یو ټرن اخلي۔ اپوزیشن لیډر دا هم ویلي دي چې په تیرو وختونو کې مو هم د دروغو مقدمې برداشت کړې او نن یې هم کوو، د لکو نه نه یریږو، زما سر صرف د الله مخې ته ټیټېږي۔ میا شهباز شریف زیاته کړه چې د مسلم لیگ نون او نورو اپوزیشن جماعتونو پر ضد نیب پی ټی آی او نورو ادارو ناپاک ملګرتیا ده، خو هغوی به چرې هم پی ټی آی خپلې خوښې ته پرې نږدي او د پی ټی آی د هر ګام به سخته مقابله کوي۔ لیڈر دی ہاؤس سے کوئی پوچھے ان سے کس نے این آر او مانگا، کس وقت مانگا، کس تاریخ کو مانگا، کس دن مانگا، اور وہ کون گواہ تھا کہ جس کے سامنے ان سے کسی نے این آر او کی درخواست کی۔ جھوٹے مقدمات ماضی میں بھی ہم نے سہے اور آج بھی سہ رہے ہیں، ہتھکڑیاں ماضی میں بھی دیکھی اور آج بھی دیکھ رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، یہ ملک اس طرح نہیں چلے گا، یہ ایوان اس طرح نہیں چلے گا۔ یہاں پر انصاف کا بول بولا ہوگا، ہم ان کو مجبور کریں گے، ان کو رائے راست پر لائیں گے، وگرنہ ہم انصاف کے لیے، سفارش کے لیے نہیں، میں این آر او کے اوپر لعنت بھیجتا ہوں۔ جناب اسپیکر، د خطرو کلاڑی آصف علی زرداری هم 13 ورس قومی اسمبلی ته خطاب کړی۔ پخوانی صدر وایي چې 2-3 بلین ډالر د پاکستان ضرورت پوره کولو لپاره کافی نه دي، مونږ یو بل پسې بدې ردې وایو، د ملک مسلې مو په شا غورځولي دي۔ د پیپلز پارټۍ شریک چیئرمین ټولو پاټو ته وړاندیز کړی دی چې راځئ یو ځای شو، د ملک کی مسلو مستقل حل راوباسو۔ ہم نے میاں صاحب کی حکومت کو بھی بگرجنگلی ایکسیپٹ کیا تھا، ان کی حکومت کو بھی ہم نے بیگریجنگلی ایکسپٹ کیا ہے۔ ابھی تک امریکہ میں بھی بیگریجنگلی ہوتا ہے، وہاں بھی صحیح فری فیئر الیکشن نہیں ہے، انگلینڈ میں بھی کہا جاتا ہے کہ فری فیئر الیکشن نہیں ہے۔ تو ڈیموکریسیز میں ویکنیسز ضرور ہیں، مگر پھر بھی جمہوریت جو ہے وہ سب سے بہتر علاج ہے، اس کو میں قرضہ نہیں سمجھتا۔
اس لیے کہ اپنی اکانومی کے ہم میکسیمم روٹ پہ نہیں ہیں, میکسیمم ہم آؤٹ پٹ پہ نہیں ہیں اپنی اکانومی. جس دن ہم اپنی اکانومی کے میکسیمم آؤٹ پٹ پہ آ گئے تو ہمارے یہاں جتنی بھی آپ کے یہاں بلوچستان میں انسرجنسیز ہیں یا کے پی میں انسرجنسیز ہیں یا کہیں اور ہیں, وہ سب ٹھیک ہونی ہے اکنامک سچویشن کو ٹھیک کرتے ہیں. اکنامکلی آپ وائبل ہو جائیں گے. ایک زمانہ تھا کہ نیو یارک میں آپ نکل نہیں سکتے تھے ہوٹل سے, مگ ہوتے تھے آپ. وہاں اکنامک سچویشن بہتر ہوئی, آج نیو یارک پیسفل ہے, حالانکہ فرسٹ ورلڈ کا, اس کے باوجود تو ہم تو تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں. یہ تو شکر ہے کہ ہمارے یہاں کچھ والدین کا ادب, کچھ محلے والوں کا خیال, کچھ اسلام کا نظریہ ہمارے ذہن میں. جو پھر بھی انسان ہیں, لوگوں کو پھر بھی جینے دیتے ہیں, ورنہ تو جو حالت ہے اور جتنی غربت ہے اور جتنی تکلیف ہے تو یہ تو جینے نہ دیں. مونچر هم د سی پیک مخالفت ندی کړی د وزیر دفاع پرویز خټک قومی اسمبلی غونډې ته وینا